بلکې وی دا الله اکبر نمخ کې نبی په اس چیز باندې تکلم نه کړي په اس چیز باندې څه تلفظ نه کړي تر دې چې نیو وجه تو وجه یل لذي فطر السماوات شام نبی صلی الله علیه وسلم نه قبل د الله اکبر نه نقل نیس کړي رسول الله اکبر نشتره بعض منځونو کې مخکې و نشته کړه صاحب هدایت نقل کی دی امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نے دغه داغم دا مذہب دے چینی وجہ تو وجہیا د اللہ اکبر نے مخ کے نقل لشتر ہے ہست کے نہ دے لے اللہ اکبر نے مخ کے نو معلوم ہے شداب بل اتفاق بدت دا مطلب تلفظ بھی نیت کله چې بل دور کې رام خلق او عقیدہ دار چای دې تنیت وی پولیس دا مسله او کې وګرا نه مسله مور دې نیت نه مانی او صفه نیت نه مانی مطلب دا خلق دې تنیت وی کا تبدیل له حکم شرعی دی کړه کله وی فقہ کې لیکلی جه متاخرین دا مستحسن ګڼل تلفظ بنیت مستحسن ور دا اصل کې توجیه داوا کدای دا مقصدی مستحسن دا معنا چې ثواب نه دی مستحب نه دی صرف دما ذریعہ دا د پار د هغه توجه قلبی قائم اولو دا دې د بارے د تلفظ کې چې زړه توجه قائم شي زړه توجه په دې بنا باندې دا ذریعہ شو د بار د عبادت دې ته وسیله عبادت وای دا عبادت نه ده دا وسیله عبادت شو ذریعہ عبادت دې ته بیا بدعت فی الوسائل وای بدعت فی الوسائل بدعت فی الوسائل بیا کتاب الاتصام وغیرہ لکھی چې دا جائز دی اگر چې هغه وی چې بدعت فی الوسائل کھڑی اونچت شي کنه د یو معمولی سنت په مقابله کې دا هیڅ حیثیت نشته ګوره نفس جواز اشتا نفس جواز وګورم ویل شرط پکې دارې چې دې تلفظ ته ثواب نه وي مصاب ورته نه وي نو کله کدای د واستحسن نه مراد دی چې متاخرین دې ته مستحب ویل دي ثواب ورته ویل دي لکه ظاهر لفظ د عالمین دا بدعت په بیا متاخرین دا بدعت ایجاد کړي ابن قیم غاصۃ الاحفان کلی کلی اول کې تاسو چې تلفظ کوي په نیت باندې د لس بدعات کوي ها ابي شمار دي دا ډېر غټ بدعت دي بار صورت تلفظ بنیت نا ځان ساتل پکار ته مو غوړی چې چا جائز کړی چا جائز کړی اوی لمغه خپې وبوته کو نه حالت کې هغه فقاو لیکلي کنه چې کله تردد راشي دی او فعل بین کونی سنت او بدعت او در کو هو واجب شک خورای کنه چې رب بدعت ته کنه ری اوی پخپل ویلی چې ددا سکار پر خودل دربان واجب دی نه کار او خلق په یکول غواړي غواړي عوام به په یکه په مسله کا دا اعلان منه کې شو خلکو نیت په لفظ باندې مو آیا بیا خو یو غره نیت نه مانی دا به دې طریقې په یکا چې نیت غره د زړه را دې ته وي په زړه کې اراده او کې چې موږ د اموس کو دونه رکاتې کو او تلفظ بی نیت تی ساجت نیشتا بس دا سی الفاظ وایا دعوت تبلیغ دا پار دا الفاظ پورے خلق پری طریقہ بانے پوئی گئے
کله په تلفظ کې دروغ هم راشي امام پسې ادري هغه دوه رکات کړي دوه پاتې دی را امام نیت کړی سلو رکات پر امام پسې لکه امام پسې سلو رکات نه رشته ستا خو دوه دي الفاظو کې دروغ راشي بیا اصل مسئلہ اس دے کے دار الاعمال بالنیات دو ظاہر خبر ہے چیرے کہ وجود الاعمال نے مراد عمل بالا موجودی کی چھتا نیت ہو کے دا چانے دی ویلی اگر حسامی وغیرہ لکی گنا دا حقیقت خو متروک دے بل اتفاق جر عمالونا موجودی گی او حال دارے چمگا نیت نہیں کڑی بے نیت یہ رہے ارادہ میں نو دا کاروشن وکدا مقصد چی چی ہر عمل پا نیت سر موجودی گی بغیر دا نیت نہ موجودی بیا خو کذب راجی کرن بیا خو دروغ راس خان وجود ثبوت نہیں مراد سشے مراد دے شیخ واصل کی ذکر نہیں کرنا محذوف دے دائے دوجن اختلاف پکرا چچاوی لی چی دیدے کی انم الامال بنیات من صحت الامال وقوفت بنیت یا انم الامال تصح بنیت صحت ستوی صحت شرعی عملونا با صحیح کی شرعن کلا پنیت باندی بغیر دنیت نا صحت شرعی نشتا عمال صحیح کی شرعن پنیت باندی مزدہ مقصد دویم قول داری چیئے کی قبولیت لفظ دے انما الاعمال تقبل بالنیت یا انما قبولیت الاعمال بالنیات اعمال بقبلی کی بنیت سرا او بل از مال تو قبول از زیاد فرق کرو کر او فرق دلتا کی ملحوظ قرار کلے چی پرے تقدیر کے اختلاف دے ددی پوجہ پباد مسائلوں کے اختلاف پیدا شی سوک چیدائی چی صحت دا عمالو ہر عمل چی صحیح کی نو پا ارادہ پنیت ناغی وی کے عبادات مقاصد دیو کہ وسائل دی لگا او دس شو خاص اختلاف پا حضور کے رویا کر اغم یو عمل لے عبادت تے نو صحت دائے پنیت بانے موقوف دے کاو دست دے پرے ارادہ بانے کو چے زان پاکم دا مانز دا پارا زان پاکم دا عبادت دا پارا نو دست دے ہوشو او کدا ارادہ دے نو خواسی یردہ دوڑو مڑو میں دا مخ والے دے او دا دوڑے پر اللہ سو ملے گیری دا اخپے بانے مزدوری میں کڑے دا اور اکوش یا بزر دا اللہ سو ملے پلے دے کنگال کراو اللہ سو ملے دا اخپے دا دا مانزا آخرائے نتائے چھ ماں پار سکڑی خوزا مونز با پی مکم کلے چھ اللہ سو ملے دا اللہ سو ملے دا اللہ سو داو لکا دوڑی موڑی پی پریوتیو ناغا انزلی دانیتیو فقط نو پدے کیوا احناف ہوئی چاو پدے بانے موس کی ولے داو دست صحیح اگر چے سوابی نشتا رے دائے ہوئی رسا سوابی نشتا سواب داو دست اللہ نور کئی او دس بانے چکم سوابون مرتب دی چی گناہ ہنری جیدل فلان فلان لیکن طہارت پیدا شیر ہے پاکوال راغل ہے
ایو بری کې نیت فرض نه دی، دا مسله دی نه پیدا شي. اسوک چوي چې نه ای قبولیت وی دی صحت وی کا احناف نه مراد تا قبولیت د عمل پنیت دی، دا عمل خوش ثواب نکی ولې نیت نه نفس او دس شیرم پای باندې مونږ مرتب کی ګوره دلیل لای د پاره دې کې نقلی دلیل نشته، داسې یو حدیث نشته لري چې پای کې تصریحی یا اشاره‌ای په دې باندې چې دا او دس د پاره نیت تاجت نشته. هغه سره دې باب کې بیا قیاس سنري طوارت د صوبے باندې قیاس کی، طوارت د مکان باندې قیاس کی، جامع پلی تشویر پا کر اکڑا آغا وقت کے دنیت دمانزن نو پدائی جامع باندې حموز کی گنا بل اتفاق پیم پائی قیاس کرے دی طبیعہ اجتحادی مسئلہ ہوئی جی کہ افراد و تفرید نظان سادل پکائے سنگ باز خلق افراد کی چاہ حنافو دے حدیث نہ انکار کرے رہے دا غلط ہوئی دا سنی جو اہل پکا انما الامال بنیات دیکھے خو لفظ دا صحتون و لفظ دا قبولیتون خو پیغمبر نہ رہے پکی گا پڑتے پکی پڑت پتہ نہ لگی کم لفظ دیکھے انکار د حدیث نه نه کړي تفرید په کدارې چې کوم حنفیت والا کلک دي نو موږ ایدام نه مناسب ولې تاسو سره په دې باب کې حدیث نشته کړه چا او دس د پاره نیت نه پکار دا سه حدیث نشته چا صرف قیاس ته کړه او دې طرف ته دا حدیث دی عام دا مطلق اگر قیدہ محدثانہ دارا چی او طرف تا مطلق حدیث تا عام حدیث تارے او بل طرف تا دے حالت مخصوصہ پارا حدیث دا منعی نشتا صرف قیاس تے بکے دا سی وقت کے انصاف دارے چی منگا پر حدیث عمالو کو کر حدیث عام دے کر قیاس مانشے صلی اللہ مستثنا کہے قول دا پکار دے چاو دے الامال کی وضو داخل لے اور باؤ دس کے نیت فرض دے دوم ردا کسو کی فرض نہ ہوئی ردا نیشی ویلی کرے چی دے منکر دا فرض ہو رہے و کافر دے ردا نے ویلی کی یہ تا فرض اجتہادی ہوئی جنی فرض فرض اجتہادی انکار سس رہنے کافر کی اموائیو بدن پاکول پا جامع بانے قیاس کول ہم نری بکارا قیاس ہم دائی صحیح نرے ولید جامع اغسطل بیا بائے کے شرط دا پاکوالی پلیتوالی دا سا مختص خو پا مانزا پورے نرے کا منگا ماموریو پا مانز پا جامع بغیر دا مانزا نو بغیر دا مانزا نو کہا اس پاک ہے نیتو کی دلی چرا منز با پیکو منو ثواب بدی وشی کر نیت دیو نکو ٹھیک دو جامع پاک اشوا منز پی بیا کی لیکن او دس خود مختصات تو دمانزنہ دے منز او دارنگ دا منز مناسب نور عبادات لکہ قرآن مستقل وغیرہ دو دے مختصات تو نہ دے کر دے قامت دے عبادت دے پار دراما ہر گلش دے قامت دے عبادت دے پار دے دا قیاس کول پا طہارت دے صوبے بانے نہیں پکار دا قیاس مال فارغ قبل لارے چھے عمال کلا عام مراد ہے اب یہ امام بخاری پا باب الاطاق کے مدارہ اوڑے مطلب دارے او سڑے پل مرے ازادی
جای سره مسله طلاق هم ده د خپلې نه د یو سړي راوتل انت حر د خپلې نه راوتل چې انت طالق یا باب د نکاح کې بعض وي ارادانه وه ویل چې زه نکاح کو اما ته په نکاح واغستې وای ما قبول کړې نیت اراده نه وه عربي ورته خولې وه ملا صاحب یو ښځې ته زه به داسې ووایم ته به وایې چې قبل توخه بیا دعوا پیو کړي چې دا زما ښځه شو غریبه خو مانې نه نه خبر چې مانې نه خبر نه اراده هم نه وي که نیت هم نه وي قسم چا وکړو نیت نه وه قسم خلې ناسې عادتن بلا ارادې راوت دغه امور دي چې احنافو د دې حدیث نه دا مستثنا کړي چې که پایې کې نیت نه وي که نه اراده نه وي د خلې ناسې روزي که نه بس مړی آزاد شو او ښځه طلاقه شو وظیفه یې کوله سبحان الله دې وینو د خلې نه انت طالقونه تم بس ښځه نه رخصت شوه زیبا زیبا یمین کې همداسي هغې ولې قیاس هغې ولې باید قول کوي اصل کې هغې ته څه حدیث رسېدله چې پایې کې ویلو چې دا امور ثلاثه دي او دا یې جد و اجد و حضل و اجد قسم قسی خو کاسی ٹوکی کہنا ٹوکی آئے تو ایچ نیت پکی نہیں کہنا نام پا قسمان حمد دائے حدیث پا بنابان ای قول کرو نو مسئلہ سے شو بیا فرعی مسئلہ شو دا اختلاف دا حدیث پا بنا لیکن انما الامال حدیث دا عموم او حدیث خاصه دی دا ٹک دا چه دا عام مقابله کی خاص راشی نو تخصیص بے کو و دیده کم انصاف داره دا اصول و اقبل اصول دا فقه دا حنافو کم لی کری که یو عام بخاص که ٹک دا خو کل چه عام مخصص تا درجه دا عام کی ہوئی که عام حدیث څنګه صحیح دی هغه سی چې مخصص صحیح کنه نو بیا ټیک دا هغه به د دې لپاره مخصص وګرځي او حدیث دغه طریقې سره چې سلاسن جد و نجد ال آخری حدیث صحیح نه دی فقه کیا راضی کنه زیڈی وغیرہ لیکلی نو د دې عام حدیث صحیح سره مقابله خو نشي کولی په باب د استدلال کې انما الاعمال بنیات واضح دے او صح دے آیت شامل لے بغیر دے نیت و ارادے نا یمین بسی یمین لغو بی انت حرن انت طالقن بلغو بی ارادہ نشتا دے حدیث نا خلاف راضی دے مونگوین دے کہ مباحم داخل لے انما الاعمال بنیات مبا سیدھا دنیا سیلز سپا رہا چکر دے ماضی کر کیا ماں خام کی طالب چکر ہوئی نا سی چکر سکے خو بین نیات کی راو لکن نیات تو کر دے پارا چی تیرا طبیعت میں ذات شی ہو سبق تا جوڑ شم مانزت تا خبر عبر شم دین دا پارا تکڑا شم بارزی کل نخ والی کل غشی والی کل حدف والی کله منډې وهید په دې نیت باندې چې جهاد تکړه شم مباح شی خو چې نیت دې وکړو نو ثواب دې جوړ شي عبادت وشو که دارنګ ویل دا متروکاتو تم شامل دی هغه څنګه ترک د منهی انهو پرېښودل دی یو ګناه یو پاتې کېدل دي یو پرېښودل دي دواړو کې فرق دی مونږ دلته ناست یو بفضل تعالی مانې قرآن و حدیث ته ناست یو په دې وجه د ډېرو ګناهونو نه بچ یو که نه بازار کې چې کوم ګناهونه دي ډېر ګناهونه دي بېشماره د ښځو د ګناه نه پکې اړو خلاصېږي نه که کوم طرف ته ګورې نو خطافي به درته
सरुणा बर्बण न्यौलीहरूलाई अस्पे अफिर गुना हुनरे चिन्नासुन अल्लाह खुदाय गुना हुन बच पुसाद कलु लेकिन यस योन्यत्व सर्पकार या जी केना है सबक ता चिदे सबक ता जग केना मैं चिदे गुना हुन ना बच्चम नो नोर सवाब बरी उची खा इन्ना माला माल बिनात दा मत्रुका तो सवाब बरी मुश गरे बादत सवाब मुश इनो दा तर्क सवाब बरी मुश दा बदास तरीक कर दा देर जामे हदीस ते आयो ताली भी उस्ताद सेलु चिजवा हदीस वैमान شرط دارے چی عمل پہ و حدیث بانے ختم کم نبل بالا غیوائے مخان خسر ہے معلومی رہے چی زب بے عمل حدیث نہ آئے کہا حدیث ہوئے نم بے آپ دیر زمانہ پٹو پٹو یو ذل استاذ علی ہوتا ہے تو بے حدیث لگانے لے ما خلا عمل نہ ختم کرے اگر یہ پر یمانہ عمل نہ ختمی ہوتا مرگا پوری دا عمل لے وَإِنَّمَا لِمْرِمْ مَا نَوَا وردے کی او سوال لے چھے ددے جملے او دا مخکنے جملے مقصد یا ہو وردے کی منا مطلب دے بیشک آر سڑی دا پارا آرے چھے دا سنیت کری انسان تا فیدہ اور کئی اگا عمل چھے نیت اوپا کی کری کر کنیت نہیں کری نا عمل فیدہ نہ اور کئی سواب نہ راج بعض غویلی دا تاکید دا پار دے نا نا تاسیس غرائی دا تاکید نا کدے جملے دا مخی مخی مینس کی فرق دے پہ سوجو آسنگ فرق دے اول داشت چھے انم الامال بنیاد کے صحت مراد دے صحت شرعی عمل بشرعان صحیح کی کلا پنیت تدا صحیح شو اس فیدہ با دے سڑی لگا ورکی ہو کنا نوین نمال عمرین کے فیدہ ذکر کرا آیت قبولیت ہوئی ناول جملہ کے ذکر صحت اور ثانی جملہ کے ذکر القبولیت لا فرق دے اللہم دے انتفاع بار راجی کا دویم فرق پڑے کی دار ہے انما الامال بنیات کی نیت شرعی عمل بشری کرے گا دی چی نیت شرعی امور شرعیہ شو لگا وَإِنَّمَا لِمْرِ مَا نَوَا کہ مَا نَوَا عام کا مَا نَوَا مانا لغوی مَا عَرَادَ مِن خیر نَو شَرِن اللہم دے انتفاع دا پار نہ دے اللہم دے تخصیص دا پار دے دکال لے صلی اللہ انسان اللہ ما سعا ہر سڑی پورے خاص دے حقا چی دس نیت کری نیت ارادہ دا شرع کری گناہ ارادہ کڑی دن آغا با بدہ پوری خاصی دانے چھ دے ارادہ دے گناہ دیو کیا ہزار گناہ دے پبل چاہی لا تذر وازرتم از رو خرا دانے ارادہ دے خیر یا سڑی زان لکڑے دا عمل بیا بل چالا نور کی دا خود دے پارا بھئی کا نمخ کے نمالک کی خصوص شو نیت شرعی عدل تک نوا عام شو نیت لغوی کد خیری و کد شری تا فرق دے بکی کا بس محمد رحیم مان کانا تھی تو کوئی لا دنیا یسیب خا وعیدہ امراتی انکحو خا فجرتو ایدہ ما خاجر ایدے آپ دے حدیث کے درے مجھوم لگا اول سوال پڑے کی داؤ چھتا جا سی روایت کی درے مجھوم لگا آرہ روز تو نور روایت کی راروان لگا چھتا من کانا حجرتو الاللہ و رسولی و حجرتو الاللہ و رسولی تبی روایت کیا گیا والی نظر آوری تبین کو تمایا وجہ ویلی با چھ ظاہر دار چھ بس بس حمیدی پر روایت کی اغنوہ
زګ امام بخاری هغه نظر اوري په دې روایت کې او رسو چې دا حدیث پر روایت د نورو استادانو سره راځي د پای کې دا جمله نقل ونه زګای کې نقل کړی سوال به ادا ده اغا سن به موجم کړی شي چې حمیدی دا جمله ول نه راوړي یا بر سفیان ولی دا جمله پر حدیث کې نه راوړي او نور روایت کې راوړا پر کې نه راوړي ایا دا مطلب شي امام بخاری هغه دا جمله پر خودلې دا نو صحیح حکمت ته پرې کې سوجا لال همغه دې اسم ویلو چې دې پر خودلو د جملې دا حدیث کې په اصطلاح حدیث کې خرم وای دا جائز د بار د محدثینو چای باز قطعا باز ټوکرا ذکر کی باز حذف کی بیا بالخصوص پر مقام کے حکمت سرے امام بخاری یا امام حمیدی یعنی قصدن دا جملہ پر خودلی اغدار دوار جملوں کی او فرق دے اغا جمله چې کوم محذوف ده ناغه ته د ترغیب جمله وای ادا جمله چې کوم ذکر ده دیتا د تحذیر د ترهیب جمله وای یو ترغیب ده یو ترهیب ده کا ترغیب آئے ولې ده ترغیب دار چې هجرت کې نیت وکړه الله او رسول کا فیدی بدل درکی دا ته ترغیب وای او ترهیب او تخویف دار چې په هجرت کې نیت د دنیا او د خزونه کې غره عمل به برباد شي دا جملې مطلب د ترغیب ادرې جملې مطلب د ترهیب چې کی دا کتاب اول دی اول حدیث ہوگا نا نو پرے باب کی ترہیبی جملے راوڑا ترہیبی ولی اشار دا دیتا شاول محدث لپکار دی طالب دا حدیث لپکار دی چاوا دا خپل عملونو کم عمل چکی ندائے پنیت کے یرو کی زان اساتی دا دنیا وغیرہ نا زکه اول د شر نه بچ کې دل پکاري کړه ناول د شر نه بچ کې دل داری چې نیت کی دنیا مراواله نیت د دنیوي اشیاء د پاره مکه وای باب د عملیو که باب د حدیثی زکه دې حدیث کې اکتفا کړی د صرف په ترهیب باندې یا حدیث کے فمن کرافے بے فاتح عربیت والا سوئی فائے فسیحیہ تفسحو عن شرط المقدر کرافے والی راجی ارے اصل مخینا مقدر شرطی درائے دا تفریح و دا جزا بحیثیت بانے اذا كان الامر كذلك اذا ثبت ان العمل بالنيه لا بغير فمن كانت هجرت دادا سلگ تفری لے وجودی کئی سڑے تو کلی بانے لاول کلی حکم ذکر کی کنا قیدہ کلیہ ذکر کی نفس دائنے دائی جوزیات ذکر کئی نجوزیات چی متفری پا قیدہ کلیہ بانے تفریر پار دی فا فسیحیہ راول یا پا عمالو کے ترون میلو دیر اقسام دی کر
اعمال شرعیہ. لیکن دی جملہ کے ہجرت ہوئی ذکر کرے ہجرت خاص کو پر ذکر سر دمین زنور و اعمال داولے قردے پر یو خبر دا مشہور علی الالسنا جب بانے مشہور دا اغدار چی دا حدیث راغل و پبار دے و صحابی کے چاغ ہجرت کرو دے و خزے دا پارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ خبر شر سمجھ گئے دا حدیث ذکر کا لاول عام بیا خاص بیا آخری و ایم راتن ذکر آو چاغ سڑی بانے تعریض راشی رد راشی پتہ ہوتا لگی چھماری غلط کار کرے ذکر حدیث کے ہجرت خاص کرے پر ذکر سرا بے امراتین خاص کرے پر ذکر سرا اگر صحابی تا وی بیاوے لکھے دا مہاجر و ام قیس آخذ چھو دائنو مشہور پر ام قیس سرا مارتیل دا بجب و بانے مشہور دا کتابوں میں لکھلے کہ صحیح ثابت ہے ٹھیک ہے صحابہ سے معصوم نہیں لیکن میں وایو دلے خبر اس سند دے دا سوک صحابی دے اور اس سند دے چیزا سے عمل و صحابی کرو سند دائرہ پارے نشترے جن دا وجہ ضعیف دا دا تخصیص دا ہجرت دا امراتین دا پار دا عمل ذکر کوا بلا وجہ دا دا حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پار زمانہ کیوئے ویلو چکل دا ہجرت زمانہ اعمال خنون دیرو کنا لیکن زمانہ دا ہجرت وا نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ہجرت تخصیصو کو چھ پدے عمل کی چرتا غلطی رانی شید مرگرونا غلط طریقہ وانے ہجرتو نکی حدیث پا زمانہ دا ہجرت کو سمانا ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرو اور ہجرت شورو دا صحابہ ناغت دا حدیث دے لہوئے چھ احتیاط کوئے کرے ہجرت کی غلط نیت ہونا کہیں تخصیص دا ہجرت تیرے پارکڑو تیرے میں خبر دارا چھ ہجرت دا پا اعمالو کی عام عمل دے معنن تو دا معنی چھو گو رہے کنا رضیز اللہ اندر دیر عملون داخل لی ولی دا ہجرت
یو خو مشهور معنا ده یره سی معنی دار کفر نه دار حرب نه دار اسلام تر عدل پای کې دنه بیا نور اقسام دی وروړي لیکن یو بل هجرت دی عام دی او حدیث کیا ثابت دی حدیث صحیح کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المہاجر من ہجر ما نہ اللہ عنہ مہاجر قاصل کیا غچا توئی چھ تو گناہوں نہ ہجران کی گناہوں نہ زان بچ گئی داس بھی مہاجر دے عام شتا نا بنا پرے بانے منظم ہجرت تے روجم ہجرت تے جہادم ہجرت تے طلب دیلمم ہجرت تے دا ٹھول ہجرت تے من ہیات پر ایک دا راشد دین تا دیتا ہجرت ہوئی کنا اور اصلی مہاجر دے کامل مہاجر دتا ہوئی تارکلے چھ عمل دا ہجرت پرے مانا کے دیر عام ہو مثال اور کول پکارو کنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم هغه عمل په مثال کې پیش کې عام دی عام یا پرې کې اقسام تفسیرین علی کیم حدیثین هم لیکي یو هجرت ته دار حرب نه دار اسلام ته چې کله دار حرب کې امکان نه راځي بری خبری زړې خپل دین قائم کی نو زکه ددار هر بوئی کا ما هجرت فرض دی چاین روزہ دویم هجرت دی دار الفساد نه دار الامان تا دوار ملکونا کافرانو غند کافرانو ملکونا دوارا لیکن آغا یو ملک امن یو پبل کی فساد دار دا فساد نه ہجرت دا دار دا امن تھا مثال سو لکا صحابہ کرامو پہ ابتدا کی دا مکی نه ہجرت کو حبش تھا تو حبش کم باغ وقت کی کفر ہوگا بادشاہ کافر امن پکیو دیل امن اپا مکہ کی دیل امن نہ یو ملک دا کفری بلم دا کفری په یو کې امنی خپل کار کولې شي په بل کې نه پری هجرت فرض شي بریم هجرت دے من دار المعاصی الی دار الطاعات یو ملک دا سره یا یو کلی دا سره یو محل دا سره یو مدرسه را سیدا چا د معصیت کوری گناهونه پکی کی اتو د گناه نه ځان نه شي بچ کوله مجبورن پکی را ګیرېږي نو دای ملک نه دای کلی نه دا غزینا هجرت فرض ده کم زه ته دارو طاعت ځانولې د گناه په ځای کې رښمه ده نه رد کول شي او نه ځان بچ کول شي فرض دی هجرت څلورم دی کې بیا بالخصوص من دار البدعت الى دار السنه یو ځای کې یا یو کلی کې محله کې یا جماعت کې مدرسه کې هلته صرف بدعات دي بدعات ته ځان نشي ساتلی نه رد کول شي فرض داری چې دار سنت ته هجرت وکړه دا په دې کې اقسام دي تفسیر قرطبی سورہ نساء کې لیکلي خار کله چې هجرت یو لوی عمل مثال اوس پیش کی ګوره کډې لوی عمل یې کړه تو دار و مدار په نیت باندې دی دلته بالمقابل نیت ذکر کړي اغه دار چې فمن کانت هجرت وی لا دنیا یوسی بها من کانت هجرت باندې فنیت
ہجرت فی نیت یا من کانا من کانت ہجرت وینوی بہا الی دنیا. آ سوک چ ہجرت داغ پنیت کے پنیت کسی الی دنیا دنیا تئی اسی بواش حاصل ہے یو سڑی پتا ہجرتوں کی ہجرت ہو نام کے اقسام سنگ بیان کر دوسرا پارا ہو الی دنیا تیرا پارا چل تک یہ دنیا ملاوی گی خوراک سا حاصلی جو مدرسے تو صرف دل جی اگر چ دار تو فسادی دار تو بےدتی دار تو معصیتوں نے یار التا کی پیسی ملائے گی التا گڑان وق ملائے گی بلنگر کے یومن تیجر دل کی چل تو مہاجرین سرڈیر امداد کی ایر مال اور کی اڑے خیمے اور کی بڑی مقصد ہے ہجرت یوسی با دا صفت دے حال دے دنیا چدے حاصل ہی دے دنیا لگ مانس ہجرت اکڑے دے پقص دے حصول دے دنیا دا اسی ماں لفظ دے پاروے چاسی دنیا دنیا تو ہجرت سڑے نہیں شکو دنیا اسے شہر نہیں شیطان تکے لڑ شکو ٹول عالم دنیا دا کا یوسی بھائی شروڑے اشارہ شدے تھی اسی دنیا نے مراد ہے کہ متاع دنیا دے سامان دا دنیا بید حاصل دا پارا منڈ ہوئی او الی امراتی ین کے خوحاس دا تخصیص بعد تخصیص تھے لاولے خود دنیا خاص کر کنا اس پر دنیا کی یو بل شیخ خاص کی جہد امراتین لیکن خزن شرح دو امور دو دنیا نا ہم یو شیر ہے کنا مطاع دنیا نا یو شیر ہے الدنیا کلها مطاع و خیر مطاع دنیا امراتن صالحتن زوجتن صالحتن حدیث کی ایلی کہنا دنیا ٹول متا ہے سمتا اب کسی نیک خزا ین کے خواہے پکیوے تیر پارا دے ہجرت کی چی او خزر فلان کے او غپنے کا سرائے یا صرف دے پارے چیل تک خزی ملائی گی اگر کتائیں دے خزی لانے رشے دیر پارے کڑ او تھڑلا آغا مل پھلا چل تخضا ہوگا آئین کے خواہب کیوں لے ہوئے سیارہ خبر دے چی نکائے نکی ندا خوزان لمستقل گنا دے بے چی او خضے تے زنا دا پار زی خوزان لے جدا گنا ش او صریح گنا ش شک پائے کی نیش ترے بے دل روڑا کسوک دعوہ ہمو کی جرہ نکاح ہم یا عبادت پہ کر سڑے ملک پہ دل ہجرت کی چھ خز سر بہ نکاح کم نو دا فکار نہیں رہ سر دا فکار دا پارے ہجرتوں کا کہا راقر دل ہو لگاو چاگر چی دا فی نفسی خکار لیکن چونکہ من ویل حدیث کے چی دا دا جزیاتو دا دنیا نہ دیکھا خدا پا نکاح غسل اگر چی خکار دے تو دیتا معاملہ دنیاوی ہوئی پاس رکھے خدا دا مطاع دا دنیا نہ نکر بشارش ہوئی تا ہجرت باس عمل ہو کپائے کے مطلق دنیا مقصد کے تا یا آغت دنیا پا کے مقصد کے چی من وجہ عبادت تے دوار کی فرق داشت ادا دا تخصیص ہو جدا چچائی چھے امراتین تخصیص ہو لے گا اور قیسہ کئی بیا دا مہاجروں میں قیس ہوئے نا دا تقسیم تے اشار دا یو نفس مال دا دنیا دے نفس مال دا دنیا براک اسکاک وغیرہ
یو هغه مال د دنیا دی چې پکې ماند عبادت هم پرته وي. نکاح خو عبادت دی کنه، مخلوط ته د مال د دنیا سره امراتن سره. اشاره شو کہ سڑے قصو کی پہ ہجرت کے در نفس دنیا نفس مال، یا قصو کی پہ ہجرت کے داغ مال دائیں متاج یا غیسرا گڑی عبادت، دوار حالتوں کے ہجرت برباد. ولی فہجرت ویلامہ حاجرہی لے تو دے ہجرت واقع دے حاغ طرف تے چھ داغے تے ہجرت کرے نہیں. ہجرت ہو واقعتن ثابتتن، یا ہجرت ہو مسیرتن، ہجرت دا دبا گرزولی شی دا اللہ پنیز بانے ما حاجر ہی لہتا. دے جملے کیا مشہور اشکال لے چکورا دا شرط جزا پمینس کی فرق پکاری دل تو فرق نیش لگا. دل تو یہ دچا ہجرت چی دنیا او خزی ترے نو ہجرت چی دنیا او خزی ترے دکا ما حاجری لے سوک شل خدا دنیا او خزی شو گانا. داو شرط جزائے او شے شفیدہ بکیسا کلام کی داغی جواب دے پا تقیید سرا چگورا پا شرط کی یو قیدو لگوا من کانت ہجرتو مانے فنیتے ہجرت پنیت کی دنیا ترے مانے نیت ہجرت کی دنیا اد ہجرت مراد دے نیت اور پا جزا کی دے ہجرت مراد دے عمل. نیت دے ہجرت چی دنیا شوا نو عمل دے ہجرت اگر زولے شی دنیا تا بے مانش بکر نہیں نمال مال بھی نیات شو. بازوی دری جزا مقدر دا دویم جواب من کانت حجرت ویلا دنیا وسیوا ویلا امرات این کہا فحجرتو ہو غیر مصابتن جدہ بحجرت بانی سو ثواب نیشتا باطل لے ثواب داغے. ولی فحجرتو کی رافی بمانے علت شوا زکا حجرت دا گرزول شیرے آغسیس تا جدا غیتا ہجرت کرو دنیا تا او خزیتا آغا کو سبب دا ثواب نرے معلومی شد دے ہجرت ثواب برباد جزائے مقدر شدہ علت شد. قال حدثنا عبداللہ ابن یوسف قال اخبرنا مالکن عن هشام بن عروة عن ابي عن عائشة ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها ان الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف ياتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احيانا ياتيني مثل صلصلة الجرس وهو اشده علي فيبسم يا فيبسم عني وقد وعيت عنهما. قال واحيانا يتمثل لي الملك رجلا ويكلمني فاعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها فلقد رايته ينزل علي الوحي في اليوم الشديد البرد فيبسم عنه وان جبينه لا يتفسد عرقا. باب دویم حدیث سے دبا مویلو لاول ربط دا حدیث دباب سرگور ربط سمنا سبت تے بلے بلے حدیث کے کوئی ابتدا دا وحی نا ذکر فد الوحی جواب دا تمام کی کرو چھ دباب مطلب خدا چھ سرنگے با شورو کی دل وحی سرنگ سمانا یو حیثیت پکیو بے حیثیت الموحی بے حیثیت دو وحی کون کی سرا وحی رولون کی سرا امانے داشو کیف کانا حال جبریل وقت کانا یبتد الوحی حاصل دارا
عاد جبريل څنګه چې کله به نبی صلی الله علیه وسلم توحید شروع کولا اول دواحی کنه چې وحی به او تشورو کولا کارو از بوا نو کیف کان حال جبریل حین کان یبتد الوحی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث کی آغا حال ذکر کینو بدل وحی شو گا یا حدیث چلے یو زلدار دویم زلی بیا رستو راوڑے بدل الخلق باب ذکر ملائکہ کی راوڑے من حدیث صرف دی کتاب کی دو کرت رہے تو دا کامل لے قالت عائشہ تو الاخری دا پکیش ترے اور پائے حدیث کی بیارانش ترے حال تے استاد ہم بدل لے دل تے استاد جدا رہے تو اللہ ابن یوسف چدا دا امام بخاری بل استاد شو دا عبداللہ ابن یوسف استاد سوک دے امام مالک اخبرنا مالک مالک ابن انس رضی اللہ عنہ مالک دے چاند روایت کی دے حشام ابن عروانہ حشام زید عروانہ دا حشام چې دا روز ویل دې چې انا روایت کوي عن ابيه خپل پلار نه کوي ګان پلار یې څوک دی دا اوروا دی کنه حشام ابن اوروا پلار څوک شو اوروا شو وګوره اوروا بیا دوه قسمه یې یو دی عروه بن زبیر یو دی عروه مزنی دوارو کی فرق ہے کلی چی امام بخاری راوڑے دی صحاح کتابونو راوڑے چی عروه روایت کی دی عائشہ رضی اللہ عنہا نو عروه مزنی تنے مراد عروه بن زبیر مراد عروہ بن زبیر دے ابن اخت عائشہ تا رضی اللہ عنہ ابن الاخت کنا عائشہ رضی اللہ عنہ خور و اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہما لس کالا دے مشروع اگر پا زبیر رضی اللہ عنہ ہوا دوا مداغی عزیو قوام مشہور عبداللہ ابن زبیر چیت دوئی حجاج بیا قتل کرو مکہ کی گا ایو زویر پو باب دا حدیث کے دیر رازی آغت عروہ وی عروہ بن زبیر عائشہ رضی اللہ عنہ خالہ رکھنا بس آئین ہے حدیث نقل کری عروہ مزنی شرد دا عائشہ رضی اللہ عنہ سر ملاقات میں شے آغانہ نے مراد ناغر روایت کی دا عائشہ نا ابتدائی حدیث سے زکا پورا تخصیص سے کئی اور پورا دب لکی چھے ام المومنین اسے عائشہ کو صحابیات کے ڈے رہے گا مراد تیا مشہور دا ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ددی نسنگ روایت تے چ ان الحارث ابن هشام دان ناسل کے متعلق آغا اختر ناسرا امام مالک چ هشام نے خبر اور کڑے آغد اور وانا خبر اور کڑے آغد عائشہ نے خبر اور کڑے اور خبر سرے ان دار خبردار بازی دے پارا مقدر قریب رو باسائیں ان عائشہ ترے کن ان عائشہ تا دری تقدیر اصل کی داو دا ابو چرے مانے عروہ دس جل کرے اخبرنا ان عائشہ تا
خبر راکړې مونږ ته د عائشه رضی الله عنها څه خبر چې ان الحارث ابن هشام سالا بریم قول برې کې باز دا کوي چې دا ان نه بلکې ان نه او قالت دی کې مقدر دی انا عائشة ام المؤمنین رضی الله عنها قالت ان الحارث ابن هشام بیا به ان نوایا مخکې سره لګیا اخبرنا سره ان نوایا قال کدی کې رباسی قالت نو ان نوایا تو کله قول نو سبع ان نه کنه مقول کی سو ویلی دی عائشة رضی الله عنها څه خبر دی هغه دار چې حارث ابن هشام د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کړو هغه دلا جواب ورکړو دا د الله تقسیم کړه د هشام یو زیه چاغتا عمر ویل کېده عمرو ابن هشام او دا مشهور نوم ابو جهل نا خوڑے سخ کافر او دا بل زیر دا حشام دا تحارس وی دے بیا خکلک مسلمان اسلام روڑ پرز دفت دا مکا کی ابو جهل رور دے فت دا مکا کی اسلام روڑ دے مانا دائن روس تو بیا مسلمان دے صحابی دے نا تپوسو نا کئی گا بدای او زلی تپوس کرو صحابو تی اجازت تو ٹک دا تپوس کا ہے دخل صحیح مقصد بپار دا زان پر اکول دا پار ام مانا ہو دا غیر ضروری سوالاتو نچ لا تسلو نشا ان تک دلکم تسو نایو تپوسو نا کول مفید تپوسو نا پیدا من فقال شرے عطف دے پس آلا باندے تو دیتا عطف دا تفصیل ہوئی پا اجمال باندے تپوسے ہو کو مدانے چھے تپوسی جدہ ہو کو فقال جدہ ہوئی نا تپوس دا دے کنا داور پسیر آجی عطف دا تفصیل پا اجمال تپوس دارے دو ویل چی یا رسول اللہ سرنگ راضی تا تو وحی وحی تا تو سنگ راضی تپوس کر سڑے کی خپل اطمینان قلبی دا پارک ولیکن لیت میں نہ قلبی ابراہیم السلام تپوس کرے کیف تفی الموتا ولی لیت میں نہ قلبی صحابہ تپوس کی کیف یاتی کل وحیو ولی لیتمینان القلب گردے کیوں نکتہ ہو رہے مکی چوی سالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے اور سلی کلے کنا بے اوی یا رسول اللہ بے سر صلی اللہ علیہ دلی کلے کل کتاب کیوں گرنے دلی کلے بلکہ تمام کتب دا حدیث یو گورے نو کله چې یا حرف ندارا غلی ناغی سرا کتابت دا صلی اللہ علیہ وسلم نشتا چې کتابت نشتا نو قراتم نشتا گورے ولی چی کتابت وین خبیاب لستل وے کنا اصل کی لستل نشتا پتہ وقت کے دس سلات پتہ ہو جا کتابت ہی منشترے دا بے دبی نا شکر ہے کہ رسول اللہ اسی لغڑ نکلے دا دب دے بھائی دیو جنم گوائیو چھے کم ہویا احادیثو کے چھے کلا یو صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے یا رسول اللہ ہوئی کا نا یا نبی اللہ یا حبیب اللہ چرے وہ سر صلات نہ دے لے نہیں صلات ذکر کرے صلات نہیں ذکر کرے ہاں سلام بے ذکر کرو
را بلل وی السلام علیکم یا رسول الله بس ویل کله سره مجلس سره شي خطاب وکي یو مرګري سره او استاد سره لیکن صحابه کرامو نه دا نقل نشته دی دیو جنا بریلیان چې صلات وی په وخت خطاب کی الصلاة والسلام علیک یا رسول الله آیا حبیب الله نمون پیاول تپوس کو چې دا صلات چره کنه صلات فحین دا خطاب کے مون تچر تو خواه پا نقل کے دا مون تو خواه آئی نقل سر سکار رہے زخر اینان تے پکار رہے مون تو خواه سلام کے باس نکو صلات کے تو ہم بعض کتابوں نے چرے پاکستان کلی کری شی اذان تا ادب والے ہوئی مشکات وغیرہ قلب چاپ کری کنا نو کلے چھ حدیث کے دا سنے دار آگلے لان دے اور سر لکلی صلی اللہ علیہ وسلم دا خو پاکستانی او کاتب لکلی دیوائے اصل کتابت مخکنا ترو سپورے یا رسول اللہ کے قرآت دا صلاة و کتابت دا صلاة وارا نشتا حین دا خطاب کی مبنا دے خو پہ اتباع بانے رکھا قدے کی اعتراض دے او کل را سنور حدیث امراج یو راوی دے مثلا صحابی او آغا ذکر کی چفلان کی صحابی تپوس کرے دے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب کرے دے نو آیا دا دویم صحابی چرے دا حالت بس خالی نہیں یا بڑے موجود و باغ وقت کے بڑا قصہ نقل کئی موجود و باغ وقت کے یا وہ موجود نہیں نو دا دغی صحابی نے بیاوری دلی یا با دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اوری دلی دا تری حالات دری مثال سے لے قدل پائشر دل انہا ہوئی چہارے سب نے شام دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دا تفو سکا دا جواب ورکو اس بخالینی چہارے دل انہا یا پاگ مجلس کے موجود ہوا دیا اوری دا یا ہم روایت صحیح دے بالکل آگے تبل مرفوع روایت بھی خم اسند یادار جائشہ رضی اللہ عنہا موجود نہ ہوا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے تدا حکایت کرے دے کہ عائشہ حارث مان دا تپوس کرو مانا جواب پر کرے یا ہم حدیث مرفوع کر زیدل اوسنګه د حدیث عائشه عن رسول الله شګه دا کله به اخبار نبی صلی الله علیه وسلم بریم داسی چې دغه صحابي په خپل بیا قصه بیان کړي صحابي ویلی چې ما تپوس کو نبی صلی الله علیه وسلم دا جواب راک هغه ته روایت تو صحابي ان صحابي وی بیا ٹھیک دا مرفوعی مسندی لیکن واسطہ پکی ڈے رشی روایت تو صحابی یعنی صحابی دیتا احتمالات بھی درے ہر دو بیا گورے دے حدیث کے اول راجح دے اول چرے حارث دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کاو عائشہ رضی اللہ عنہا حاضر واقع اور ذکر آئے ذکر بیان حاضر دانو چیزا سے مجلس کے ناس تھا یا لوی درس شورو دا حبا کے ناس تھا حروس ورہ صفون الناس تھی پہ جماعت کے کنا یا کور کے ناس تھا پر دوا آواز پی جند سڑے پی جند چیدی سڑی دا تپو سکو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا جواب ور
طارا جيخ دي بريك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احيانا ياتيني من